یعنی پروینشل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی یو زلبیا الرٹ جاری کرے دے دا گولین پخوڑ کی دا گلوب یعنی دا گلیشر چودو خطر دا अगर अभी तक आपने हमारे YouTube चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले हमारा YouTube चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन को प्रेस करें, लाइक करें और नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी राय दीजिए। आजाद वन न्यूज د سیم خلکو ته خبرداری ورکړې شوې دي چې د پیر نه د ترشمبې ورځې پورې دي دوی د سیند په غاړه ګرځېدونه ډډه وکړي. د ګولین په سیمه کې تیر کال د جولای په اتمه نیټه گلیشیر لیک آؤټ بسټ فلډ په وجه تباه کون سیلاب راغلی و چې په نتیجه کې بجلی ګر، ګڼ شمېر کورونه، لارې ګودرې، سړکونه او د اوبو پایپ لاین هم تباه شوي وو. د بده مرغه یو کال تیرېدو نه پس په تبدیلی سرکار کې دغه تباه شوې منصوبې لا به حل شوې نه وې چې پی ڈی ایم یو ځل بیا الرټ جاری کړو. د خلقا د چارواکو نه غوښتنه کوي چې د دوی ځانونو او مال حال بچ کولو لپاره دي د ګولین د خوړ په غاړه مضبوط حفاظتي دیوالونه جوړ کړي چې دوی د ګلوب چودو د نقصانونو نه صحت پوری بچ شي. ځکه چې ماهرین وایي چې دغه سیمه کې چې کوم ګلوب ته د هغې د چودو بار بار خطره پیدا کیږي. قدرتي آپات بندولې خو نه شي خو په ښه حکمت عملی سره د دې د نقصان شرح ضرور کمیدی شي. ګل احمد فاروقی، آزاد ټی وی، چترال.